افغانستان ملي بیرغ دی، د ټول ملت بیرغ دی، تاسو ته سپارو او ولس او پولیس او نظام او ملي امنیتي ځواکونه به د دې بیرغ نه په کلکه او صادقه دفاع کوي. د ټول ولس له لوري مبارک شي، تاسو سرلوړ یاستئ، افغانستان سرلوړی دی، تر څو چې ستاسو په رګ کې ساه وي ولس هیڅ نه ویریږي. ستا د نورو بندګانو د مالونو قرباني ده، ستا د نورو بندګانو د مالونو قرباني ده. منګه ټولو دا پتنه چې زلنار قربانه وو. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر. تاسو د دښمن په مخ کې سپر یاستئ او ټول ولس تاسو تر شا ولاړ دی. ستاسو د خپو خاورې ښکلی او تاسو ته لاس په دعا دی. تنها ستاسو مېرمنې او ستاسو تورسرې نه، بلکې د هر مسجد امام او هر مونځ کوونکی د افغانستان په قلمرو کې ټول اوسیدونکي، تاسو ته لاس په دعا دی چې تاسو سرلوړي اوسئ، تر څو تاسو د افغانستان دا بیرغ رپان وساتئ. ولس مو تر شا دی، سرتیرو ستاسو د دا اختر مبارک وي. ولس باوري دی، تر څو چې ستاسو په رګونو کې سا وي د افغانستان بیرغ به سربلند ساتئ. ټول ولس مو تر شا دی، مخ په وړاندې ځئ او دښمن ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړئ، انشاءالله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. قومندان صاحب، د افغانستان ولسونه په تاسو افتخار او ویاړ کوي، او زمونږ او ستاسو د هیواد ټول دشمن یو دی، دغه دوزخیان دي. د سورۃ النساء 93 نمبر آیات کې الله جل جلاله دوی ته دغه توبیخ او زورنه ورکړې ده. دوی مسلمان وژنه کوي، او هر څوک چې مسلمان وژني هغه دوزخی دی. ستاسو دا هڅې عبادت دی. علما ولاړ دي، ټول ته سلامونه کوي. د کونړ ځوانان، سپینګیری مشران، نظامیان، موږ په تاسو افتخار کوو، ویاړو. او ستاسو دغه ټول هر څه چې دا عبادت دی، دا سرلوړي ده د افغانستان او اسلام دپاره. خدای هم کامیاب، خوشحاله او آباد ولره. او زمونږ او د افغانستان دښمنان دې الله هلاک او تباه کړي، او ستاسو د ټول سر مال عزت ساتنه دې الله وکړي. موږ سنګر او ممبر ټول یو دی، ټول علما او مشران ستاسو تر څنګ دي. انشاءالله خدای دې ضرورت نه پیدا کړي، زمونږ نظام قوي دی. که چرته ضرورت شو، د ضرورت په وخت کې به ټول علما ټوپک په غاړه او ماشه په لاس تاسو ته ځای په ځای او یو میتر د تاسو نه مخکې ودرېږو. وطن او تاریخ مو شریک دی. ژوندي خوشحاله او کامیاب اوسئ. ژوندي خوشحاله اوسئ. مهرباني، خوشحاله اوسئ.